یو کال او دو میاشتې د وشوي چې راغلی دی غریب دغسې ناست دی 45 لک روپۍ ترې تره جوړي دي د هغه هم پته نشتي اوس دا غریب راوستی دی 45 لک روپۍ دي دغه لاړې اوس تقریبا یو کال او دوه میاشتې شوي دي دغسې ناست دی او نه یې د اوسېدو ځای شتي نه یې د خوراک ورسره پیسې شتي په خپله باندې په روړې دومره شپې په روړ باندې کړي دي نو هغه دې اوس تسلو ته یې راوستل نو دې ملګرو له ځای ورکړو بیخي د خوراک دغه اوس نوم نشتي دومره کمزوري شي زه تاسو ته ویلی نشم تاسو زما د ریکوست ته چې خپل بچی رالېږئ نو پوره انفارمیشن دې اخلي ما همیشه په خپل ویډیو کې دا نمبر ورکړئ چې په دې تاسو رابطه کوئ د هر قسمه انفارمیشن لپاره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان امید درم تاسو بخیر زم تاسو گلاب خان دا مهاج درشن سٹیٹ اف کرگز په نو تاسو مخاطب یم د دې مخکې ما یو ویډیو کړو تاسو ته پته ای بابل او ما بشکی کې کړو یو کس مارته نو ستران دلته راوسته ده ترز وی راوسته ده او تقریبا 45 لاکھ روپۍ چې دی اغه ته د سلور کالو د ایم بی بی اس هغه ستي ایڈوانس کې دا تاسو د دې ایڈمیشن کوم ایم بی بی اس راوسته ده د ایم بی بی اس لپاره راوسته او 45 لاکھ روپۍ دی راوسته تقریبا یو کال او درې میاشتې دا غریب وشوي هیڅ قسمه سه ایډمیشن نه ده شوی بالکل مکمل ډاکومنټ شي دغه فکر وي چې دا تاسو په دې ویډیو کې دښه زما سره په څنګ کې ناسوم دي د دې نه مخکې ما تاسو ډیر زیات ویډیوګانې کړو چې سټوډنټ حاضر وري فیک یونیورسيټي د یو یونیورسيټي نوم ورته وخه چې دلته راولیا په بل یونیورسيټي کې به پاکستان کې چاته اندان شو کې چې دا یونیورسيټي په کم لښ کې ده او دا چا د دې لپاره زه ما خو شو روان کړی دا زما د واتس اپ نمبر زما سره کوم ټیم کې کسای نه مو ستاسو سره به کولای شي زما سره پرسته نیم تاسو سره به کولای شي چې راځي به هر ملکون ته راځي په دې نمبر باندې رابطه کوي تاسو په کم از کم کریکټ یونیورسيټي ورته کوی کیږي چې پیسې ورکوي نو کم از کم بیا په صحیح یونیورسيټي ته راشي کنه دلته راشي بیا دا په جوړا جوړي بیا ور موږ فاونډیشن کې پیسې راغونډو د ټیکټ ته پاره یو شی بل شی دا ډیر زیات بیا بیا وسی غونډه کې راکې دا ډیر زیات مجبوري تاسو د ما پوره خوشی تاسو ته کریکټ انفورمیشن ملاوي ان شاء الله په نیکس ویډیو کې ملاقات کې دوه غن کې چاته دلی الله پامل